Assalamu alaikum, welcome to CorelDRAW. I'm Sas instructor Muhammad Ali. څنګه تاسو په تاسو موږ CorelDRAW سیریز شروع کړې ده جی نن موږ ان شاء الله په CorelDRAW کې Twirl Tool and هغه سره Attract and Repel Tool باندې موږ خبره کوو جی دا چې کله تاسو په Shape Tool کې کلیک وکړو هغه کې موږ سره دا ټولز راځي وګوره د دې لپاره ما CorelDRAW کولاو کړل دا زموږ ورک سپیس دی صحیح دی جی زه راځم به یو سمپل یو ریکټنګل ما راواخلو دې ځنه ما د دې له بلو کلر داسې ورکو صحیح شو جی اوس غوږ شي ها که زه راشم او د دې ځنه دا مطلب په Twirl Tool باندې کلیک وکړم نو ګوره دې ځای کې تاسو دا لیدلی شئ دا داسې سرکلینګ کوي صحیح شولو یعنی ګوره add swirl effects by dragging along the outline of an object یعنی څه مطلب اوس ګوره دا موږ سره دې مطلب دا ګوره دا سایز دی دا سایز سپوز کې ما 1 تر راوس یا 1.3 می په داسې صحیح شولو اوس ګوره ها که دا زه راشم او په دې ابجیکټ زه داسې کیدم نو اوس ګوره دا به څه وشي دا به داسې سورل مطلب دا نوم یې د Twirl او داسې به مطلب سوینګ پام کې به کي یو سپرینګ شکل ډیزاین به تاسو کی خو دا ټورلینګ دی وکړلو په کوم وایس کې وکړلو یعنی په کلاک وایس کې وکړو کلاک وایس مین چې کوم زمونږ د غړۍ یعنی د واچ چې کوم روټیشن دی this is called clockwise اوس ګوره که زه دلته راشم نو دې ځای کې ما کلیک وکړو دا هم ګوره موږ سره clockwise روټیشن دی نو دا ګوره د ابجیکټ داسې څه کو دی داسې روټیټ کو اوس ګوره ما دې ځای کې کلیک وکړو دا مې داسې clockwise کو او دې ځای ما ګوره دا انټي clockwise کو دې ځای کې ما داسې کلیک وکړو نو زه موږ داسې یو ډیزاین ساجي سم ښایسته ښکلي طریقې سره اوس ګوره زه دلته رالم سپوز کې دې ځای کې ما څه کوی دا مې داسې یعنی دا ګوره ما سره انټي clockwise شو او دا ما سره انټي clockwise شو صحیح شو دواړه ما سره انټي clockwise شو صرف یې بس صرف په تاسو داسې کیدی یعنی دا کرسر نه به داسې کیدی او دا لیفټ کلیک به داسې هولډ ونیسئ بس مسله به حل شي مطلب چې کوم Twirl Tool دی هغه به اپلای شو ګوره هم کرسر به داسې هلته راوړئ او دې کې به داسې اپلای کړي دا به تاسو سره داسې وشي صحیح دی جي یعنې ګوره زه راځم دې ځای کې ګوره ما دا داسې اپلای کړو صحیح شو او زه رالم یعنې دا ما دې ځای کې داسې اپلای کړو صحیح شو او اوس ګوره دا مې چینج کړو د چې کوم دا مطلب دا روټیشن دا مې داسې چینج کړو زه ګوره تاسو داسې یو ډیزاین د څه د Twirl Tool په هیلپ سره موږ څه کېږي داسې یو ډیزاینونه هغه تسازولی شي صحیح دی جي هغې نه علاوه ګوره ما یو ریکټنګل راواغست سپوز او داسې دې ځای کې مې ډرا کړو دا ګوره داسې مې ډرا کړو سپوز ګوره دا یعنې دا ویټ مې لږ کم کړی دی صحیح شو جي او دې ځای نه رالو مې دا Twirl Tool مې راواغست او ګوره ما سایز یې زیات کړی سپوز کې ما سایز یې 4 کړو داسې زیات مې کړو نور مې لږ داسې زیات کړو 6 مې کړو صحیح شو جي او ګوره دې ځای کې دا ما داسې په دې کېښود نو تاسو ګوره داسې لیدلی شئ څومره ښایسته طریقې سره موږ یو ډیزاین سازېږي که زه راشم سپوز یو بل ریکټنګل راوالم داسې صحیح شو داسې ګوره ما یو ریکټنګل راواغست دا مې داسې دې ځای کې ایښی دی او ګوره دې له مې سپوز دا سایز لږ داسې کم کړو اوس به موږ سره ورکول سره کلینګ به وشي صحیح شو چې دا موږ سره موږ سره Twirl Tool د دې په هیله سره تاسو مختلف ډیزاینونه سازولی شئ ما یې صرف کنسپټ کلیئر کړو چې دا ټولز موږ څه طریقې سره یوز کولی شو بعد موږ به ډیزاینونه به سازو نو هغې کې به د دې یوز راځي چې انشاءالله دا به هغې کې موږ اپلای کوو د خیره سره صحیح ده هغې نه بعد موږ سره به Attract and Repel Tool Attract and Repel Tool ګوره موږ څه طریقې سره کار کوي Attract and Repel Tool د نوم نه ظاهرېږي Attract mean attraction just to attract something to towards you to مطلب خپل ځان طرف ته څه شي اټریکټ کول او Repel mean repulsion څنګه موږ سره میګنیټي هغه یو چې پلس اینډ پلس یا ته داسې رايوځي کې هغه څه یو بل ریپل کوي او چې څنګه پلس اینډ ماینس یو بل داسې راځي کې هغه اټریکټ کوي دا تاسو فزکس کې سټډي کړی په میګنیټیک کې صحیح شو جي نو ګوره زه راځم دې ځای نه ما داسې هغه راواغست یو ریکټنګل ما راواغست او دې ځای نه ما څه کړو دې له ما داسې بلو فیل کلر ورکړو صحیح شو یو کین سي تاسو لیدلی شئ صحیح شو او دلته رالم ټول بار ته او دې ځای نه ما په Attract and Repel Tool باندې مې کلیک وکړو صحیح شو جي نو چې کله په Attract and Repel Tool کلیک وکړو موږ سره پراپرټي بار کې د هغې پراپرټي راشي پهله چې دې کې کوم کمانډ دی هغه موږ سره Attract Tool نو ګوره ما په Attract Tool کلیک وکړو سو Attract and Repel تاسو که دې ته وګورئ نو Attract and Repel څه کوي ګوره هم دا ما داسې ان ورډ نه داسې ګورئ دا مطلب دا ګوره دې طرف ته هم شو دا بل طرف ته هم د ابجیکټ داسې اټریکټ کړي وګورئ دا به داسې اټریکټ کړي ځان سره اوس ګوره که د ابجیکټ ځای داسې پرېږدم داسې یو ډیزاین به ما راساز کړي دا څه کوي دواړو طرف نه مطلب یو طرف نه ان ورډ ډایرکټ شو بار هغه بل طرف نه ځان سره ابجیکټ را اټریکټ کړي نو په دې بهیر سره تاسو ښکلی داسې یو ښایسته ډیزاین سازولی شئ اوس ګوره دا دې طرف نه سپوز کې ما داسې څه کوي نو ګوره داسې ما اټریکټ کړو نو ګوره تاسو لیدلی شئ تاسو به چاکلیټ مکلیټ ډیزاین هم لیدلی که چاکلیټ چې کوم موږ سره ټاپي نو هغه داسې دې شکل داسې تاو شوي بل موږ سره دی که زه راشم یو ریکټنګل راوالم او بیا راشم همدغه Attract and Repel همدا Attract and Repel باندې کلیک وکړم ګوره په دې پراپرټي کې بیا موږ سره بل Repel یعنې دې له ګوره ما داسې فیل کلر ورکړو صحیح شول فیل بلو کلر مې ورکړو زه دا یو سیم کلر یوز کوم صحیح شو او دې ځای نه ګوره ما په دې Repel باندې کلیک وکړو نو Repulsion څه کوي دا ګوره دا داسې بار ته یې وګوره داسې هغه اټریکشن بیلو دا مطلب نو داسې قسمه ډیزاین نه تاسو کولی شئ د دې ټولز په هیلپ سره سازولی شئ بیا چې تاسو کله په دې کلیک وکړو نو دا خو موږ بار سټډي کړل چې دا موږ سره نیپ سایز دی او دا د دې ریټ هغه سپیډ دی او دا د دې پریشر دی آن کول اپ کول نو دا وګوره موږ سره چې کوم دی
Twirl Tool and Attract and Repel Tool. دینه بعد ان شاء الله موږ په Smudge and Repel Tool کې بل ویډیو باندې خبره کوو. زه امید لرم دا کانسپټ تاسو ذهن کې راغلی. مزید د ویډیو لپاره موږ سره اوسئ. Thank you so much. السلام.